Assalamu alaikum. Hazala, khair de jo re khay. Sangar, khay. Tabatam khadi, tabatam khadi, arat khadi. Khayad alhamdulillah, tas khay. Ha. Ise panduna ka bhai? Na panduna ka u. Ha. Da vandane ke kana? Au kana. Da dara tu hai. Che da us da kam ganish wala shu. دا څنګه حساب کتاب دي پاندونه خلک وړي او دا غني چی دغه کی دا به خلکو لمنګ ورکو ها دا پاندونه تیزان لوي سي ها غني چی کم دے دا غني بیٹرالې لوي سي کار دې دغه کی ها او 1500 1600 روپے کری اخلي ټرالې والی ها ها هغه غاڼې ته ورسې ها غاڼې نه بیا جنریټر دی هغه وته سٹارټ کو ها جنریټر نه بعد بیا هغه وو رس چی کم دے هغه جمع کیږي او صندوق دې غندې چار بٹے دو فٹ ہاں ہاں ڈھائی فٹ ہاں ہاں ڈھائی فٹ سے کم دے دا ڈکشی کی کڑی تو اور کچھ کو کڑی کی گوڑا پاکی دو دھونی میں گھنٹے ڈھائی گھنٹے ہاں آج ڈکشی ہاں گوڑا دیا داغا کو وہ لڑو رہا وہ لڑو کرے چسوی اترے خانک تراو چو خانک تے چراو چو گنی واچول بے بکورتہ بے بکورتہ جی اپنے اپنے او دا پترے متری چھ پتہ اندا صحیح سب پترے متری کو منگ لگا را گونڈ کڑا منگ چھ بیا سبب غنم کرو کنا ہا ہا دا مشکلات بنے تے غنم کرے ذمہ دار چھ کم دینو تلے ورتہ کی ہا اگے سر دا کیڑے مکوڑے مو ختم کی ہا دا کیڑے مکوڑے دا گئی چھ کندے دا ختم کی او پامانو السلام علیکم چھ بریس کری چھ مس کری دا ڈیرہ میرا